بسم الله الرحمن الرحیم. ګران کتونکو، زه یم ستاسو کوربه ډاکټر ذاکر د پروګرام ولسغت سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. هیلهمند یم چې روغ جوړ او خوشحاله وئ، ښاد او آباد اوسئ. زمونږ د پروګرام سلسله روانه ده. نن چې زمونږ سره زمونږ کوربه دی، زمونږ سره کوم میلمه دی، زمونږ د علاقې یو سماجي ورکر، سیاسي شخصیت، د پاکستان پیپلز پارټۍ د دې علاقې روحي روا او یقینا چې د هغوی چې کم سوچ او کم فکر دی د علاقې ترقي، خوشحالي، دا ټولې د هغوی چې دي نو هغه ارمانونه دي چې الله دې دغه پوره کړي. مختار خان زمونږ نننی میلمه دی. مختار خان د وخت راکولو ډېره مننه او ستاسو د راتګ ډېره مننه چې دلته راغلی. مختار خان د ټول ناول زمونږ چونکې څنګه چې ستاسو خدمات دي په دې علاقه کې په هغه حواله چیرې ستاسو هغه سوشل اکټیویټیز دومره دي چې خلک د هغې نه ډېر زیات متاثره دي، خاص کر هغه بچي چې هغوی په دې ارمانو چې هغوی سبقونه ووایي د هغوی دپاره ستاسو سټرګل په هغه غریبانو سره مرستې په دغه حواله مونږ ته دا ووایي چې یاره دغه سوچ او فکر چې دی خو به جاري، خو د نوي نسل دپاره خاص کر چې زمونږ یوت دی څه پلانینګ لرئ چیرې دا خلک چې دي چې دا د غلطي معاشرې نه راوځي او په یو ښه لاین باندې روان شي؟ ډېره مننه. اول خو تاسو راوختلم خپل دغه ته زمونږ د ملک آبادي تاسو ته چې پته ده مطلب څومره ده نو د هغې 70% چې دی زموږ یوت دی. نو مسلې به هم د یوت وي او پیسې به هم د دوی روانې وي. نو بیا چې موږ په خپل کلیو کې وګورو، بیا اکثر یو مثال دا ورکوم چې مطلب موږ سهار عیدګاه ته لاړ شو، د اختر لمونځ شوي، نو چې پای کې موږ وګورو نو ما خیال چې 12-14 مشران وي او نور چې ټول دی واړه واړه هلکان وي، ځوانان هلکان وي، نو ټولې مسلې د دوی دي. نو زه لګیا یم په دوی باندې او کم چې زه ګورم د دوی مستقبل په دې ننني حالاتو ته چې د دې مطابق چې زه سوچ کوم نو هغه ډېر زیات چې دی تور دی، بالکل ډېر زیات خطرناک حده پورې مطلب یو دغه روان دی. او پای کې وجه مې دا ده که موږ وګورو چې لکه اوس یو پلار دی په خپل زوی باندې سبق وایي او د هغه لپاره ځمکه خرڅوي، هر څه کوي او تعلیم پې کوي، ځکه چې بس که ته وګورې هغه فری تعلیم ختم شو. بالکل اوس د حکومت د وجې نه چې دی ته به پیسې ورکوي، ته به تعلیم کوي. بالکل بیا چې دا تعلیم دا ماشوم وکړي په ډېره سخته کې او ډېر محنت او دا وکړي، بیا چې دی فارغ شي بیا جاب نشته دی. بالکل جاب نشته دی. چې جاب نه وي بیا دا ماشوم چې دی ډیپریشن ته ځي. د پلار چې به کوم انویسټمنټ کړي یا د پلار چې کوم شوق وي، کوم جوش وي د نورو بچو لپاره هغه هم کم شي. بالکل. نو بیا به معاشره کې به دا ځوانان به څه کوي؟ صحیح. چې جاب نه وي، بل څه سکیورټي نه وي، بل څیز نه وي، نو دوی به بیا غلط څیزونو ته غلط لاین ته بالکل بالکل چې دغه مایوسي ده. بالکل. نو مونږ ته الله موقع راکړه یا مطلب مونږ خو لګیو پر خپل لیمیټډ ریسورسز کې، خو کوم موقع میلاو شو نو مونږ له پکاره چې مونږ دا هلکان ایډجسټ کړو. بالکل. هر کال چې دی په لکاو هلکان چې دغه تعلیم مکملوي بیا هېڅ نشته. بالکل. او مختار خان یو ستاسو دغه خبره او دغه راځي بیا هم چې نن چې دا کم صورتحال کم خلک بېروزګاره دي، بېروزګارۍ طرف ته، نو د دې بنیادي وجه چې ده نو خلک چې کومې اهم مسله د هغه زموږ دلته کې د کرپشن ده. نو تاسو څه ګڼئ چې یاره د دغه لعنت ته د کرپشن د لعنت نه به څنګه خلاصېږو؟ ګورئ زمونږ بدقسمتي دا ده چې کله عوام په خپله وایي یاره موږ د کرپټ خلکو خلاف یو یو ډېر غلط سړی راولا به مو چې زه د غلا خلاف یم. غلا دې څوک نه کوي، دروغ دې څوک نه وایي، منافقت دې څوک نه کوي. بالکل. خو نن ته ګوره چې زمونږ په سوات کې په ریکارډ باندې 8 MP ارپتیان شوي. ټیک شو چې مطلب د دوی به هیڅ نه ول، دا خو اون ریکارډ دا خبره کنه. بیا هم هغه امپیګان چې आवाज وکي بیا تم زر 2000 کسان کینی، بیا تم ناسي غنوا. بالکل. اصل کې دا خرابي ټول زموږ د خلکو نه ده. بالکل. چې هم تاسو د کرپشن خلاف یې او هم بیا داسې خلک تاسو سپورټ کوي چې هغه ټول کرپټ دي او ورځ په ورځ دا وی حالت خکېږي او ورځ په ورځ د دې ووټر دا کم چولو ووټ ورکوي د دوی حالت بدتر کېږي. بالکل. ګوره لکه زمونږ خلک په دې سیس پسې لګولی دی چې یاره مونږ ته لارې کوڅې کوو، سیمټ درته اړو او بس دا طریقې ده. زه د یو خبره دا کوم چې MMA په ګورنمنټ کې لارې جوړې شوي دي. بالکل.
د ان پی په ګورنمنت کې لارې جوړې شوې دي کنه بیا د 2013 نه بعد لارې جوړې شوې دي کنه 2018 نه بعد لارې جوړې شوې کله دې ماته یو سړی و چې دې څه فائدہ شته دې څه فائدہ ده ټیک ته لارې جوړیږي اورانی هیڅ دغه نه کنه خو بیا لارې چې جوړیږي په دې کې د دوی څه فائدہ ده وزارت که 14 فوټ لار دا دوی 12 فوټ کې څوک دي دا بچی کوي په دې باندې د دوی ورکران بالکل ولاړی بیا ورکر کې خودمره همت شته نه چې د خپل ایم پی نه تاسو نه سوال نه پیدا مطلب د دوی جمهوریت دار چې راکتا تاسو کو دا پارټای نه واسي بالکل واحد دا یو پارټي زینم چې یو ایم پی لګي او خپل ورکر د پارټای ازم پای کې خو لیونیان یا خو کتاو ته غو کو جو مطلب سار راشي زم گیټ په ډبای چې ورنه کول او غټي را کړی راګيري زم ورکران خدا سي نو بای دا ټول وجدار چې زم د خلکو خپل قصور دي چې تاسو غلا بدی شي نو غل ما سپورټ کوي تاسو غل خوخي نو دا شته پیغان دي دا ټول سپورټ کوي مختار خان په دغه لبرا شو چې سیاسي حواله باندې د پاکستان پیپلز پارټي مستقبل په خاص کر به زنګ په تحصیل به ریکورډ کې زویم چې صحیح نه تاسو خپل لکه 13 وخت کې چې تاسو کم اوټ اغسته دي یقینا پای کې تاسو خپل دغه چې وغړیر سیواو چې را هغه دومره اوټ چې نو د خلکو په نظر کې دونه د پیپلز پارټي اوټ دلته نو لکه څومره چې تاسو اغسته اوس صحیح نه چې را روان وخت کې به پاکستان پیپلز پارټي په تحصیل به 2013 کې د پاکستان پیپلز پارټي ووټو په دیال باندې 1152 بالکل بیا چې مونږه منډي تړلې شروع کړې او خلکو اعتماد وکړو نو سره ځوانانو ول نور مرګریوم ول ټول نو هغه ووټ ورسېدو 7000 ته بالکل ډېر لوی خبر نو ما دا غینه بعد آرام نه کړی زه چې د هغه ټیم کې چې ما سم رمنډه وهله هغه رمنډه زو وسوم وام او کم چې زموږ سره ناپوهي وو یا بس اول زموږ بس نه صفه کېدل هغه باندې مو عبور حاصل کړی دی او یو خاص سټډي باندې روان یو ځوانان لزو هغه ته مينت خواص کو هغه ته وای چې موږ به تاسو لدا کو او خي ورتم او هغه مخې ته مرولو چې هغه په دې جنگ کې وی نو زما ان شاء الله امید دی چې په تحصیلي ریکورډ کې به دې پرې ان شاء الله موږ کلین سویپ کوو زه شور یم په دې باندې یو ډیر ښه مستقبل زینم ان شاء الله سمو خیال روان بلدیاتي الیکشن کې دلته کې لکه مین دغه چې دغه د ناظمای یو سیټ ته نو هغه ته به تیار یې ودرېږي به زه یو چانس مس کول نه غواړم هغه کې وجه دا ده چې کم بلدیات را روان دي نو زړه تسلسل ماتول لیدل نه غواړم چې را د صدامات شي په دې کې ته زیات خدمت کولای شي په بلدیات کې لاري کوسه بیا چې د ستا کور کلی د ستا علاقه دا او زموږ وړ کې غونډه تحصیل بالکل او بل د دې په هر یو غر ته مونږ خطلی یو د دې په واره کې مونږ ګرځېدلی یو مونږ ته دا پته رسومه ګراوندز په دې کې شته مونږ ته دا پته دا مونږ یو کس په نوم باندې پیژنو نو زیات خدمت مونږ په دې کولی شو او خلکو مخه راکړه کله هم او ستاسو موجوده چې کم مهنګایي دا کم صورتحال د پارټای د طرف دغه خلاف تاسو صحیح نه ز په خپل په دې خبره باندې هم پوه چې د دومره مهنګایي باوجود لکه څنګه چې تاسو وې لکه هغه شانتي په د حکومتي پارټیانو په جلسو کې غڼه ګوره او دغه او دومره مهنګایي چې دا په ژوندۍ کې نو راغل دي ته په څه نظر ګورئ اصل کې ما به یو خدشه ظاهر کوله کنه چې دا ولګه ته خو یو طرف ته دا مهنګایي یو طرف ته کنه خو زموږ ذهنونه چې دی کنه هغه یو خاص سانچ کې اچولې دي او هغه سره لاري کوسه او طالب زو کلاس 4 نوکری درکم او لار کوسه ټیک شو نو په دې وجبانی دا خلک روزي په دې دغه کې ځکه چې وسمه کتلی ول چې یو جلسه کېدله پای کې ټیکداران ته وینا کړی دا چې ته بل ځان سره دوه گاډي راولې کم کسانو چې لاري کوسه جوړېدل هغه ته تاسو پتا خدا فرض دي تاسو ټول وراشي تاسو برازای کنه څوک چې نو کار کړی هغه ته به گاډي راولې او بل د دومره ير چې دوی د خلکو په ذهن کې او په دغه کې نو ول ان شاء الله د دینه مداخله کوم آزادو ځکه دا په دې یری سره چې داخله ژوند دی دا یره خو دوی نسلونو ته ترانسفر کیږي بالکل مختار خان یو راته دا وایي چې اوس موجوده حکومت د روان ټیم د پاره چې کم یو پلانینګ راغی د چیرې په ست طریقه به دا شی مونږه د ادارو سره په شریک باندې داسې پلانینګونه روان دي چیرې پاغي کې داسې ښکاری چې دا روان وخت بیا د دیو دی دغه د پاره لکه الکترونیک ووټینګ ماشين په ذریعہ باندې دغه د بس نظر ګوري تقریبا ټول اس به اختلاف د دې خبري خلاف ته چې په الکترونیک ووټینګ ماشين په ذریعہ باندې دی ووټینګ نه کیږي نو د پاکستان پیپلز پارټي تاسو سب
اصل کې دا چې د الکترونیک کم دوی چې ووټینګ کم سیستم سیټ اپ موږ ته مخ رئیس ته دغه کوي دا به ټوټلی فلوپ وي صحیح ده او بل خبره دا چې کې دي چې ماته دا ښکاري د دوی چې کم کارکردګي ده کومه قصه ده دا خلک به تیم کې شي په دې ځان خلاص کی کدا سوای چې راځله به هم خلک وټر په دې به خلک ځان خلاص کی او دا د سي ګناه ده په دې ټیم کې په دې وخت کې چې یو جمهوریت ملک ته چې د دې با دوی ته زیات نقصان وي ځکه چې نوري پټیانی چې دی هغه ډېر سټرګل کړی دی هغه چې دی ډېر تور وختونه لیدل د زیام ریاتی لري بالکل دا غین هغه چې دی سروایو کړی دی او بیا چې دی راغلی دی او وسنن بیا ناشتي په سیګانی کې په دې کې خو د دوی د کم تیزی سره چې دوباره خطلې دي هم د دومره تیزی سره به دوه خطر راځي او دوبه سبا چغه وي چې دا موږ یو ګناه کړی دی او دا سیس دی واپس ختم شي بالکل مختار خان په اخر کې هغه څنګه چې تاسو وي د خپل تحصیل خلکو لا د قوم لا او خاص کر یوت لا یو خپل شان پیغام چیرې هغه در روان وخت لپاره سوچو کی او داس یو بهترین پیغام زه بیا دا وایم چې زمونږه یوت دلته ډیر زیات دی او که یوت ځوانان چې کم دي که دوی نه راپاسي او دوی خپل تقدیر نه بدلی نو دا هیڅوک نشي بدلولی په دې کې مین سونه دا دي چې تاسو وګورئ په خپل چمګاونډ کې په کور کلی کې چې تاسو خدمت څوک کوي تاسو ته کم سړی ولاړ وي آیا کم سړی تاسو پیسو ته غل نه وي باغی باندې دغه حالت مطلب هغه خپل حالت بدلای او تاسو یو چې دغه لپاره هیڅ نه کیږي لکه وځو تاسو ته چې ګراوندز دي نو ټیک تا دلته په علاقه کې ګراوند شته خو دغه نشته یو چار دیواری نو شوی دا او تاسو نوې ګراوند چر جوړ شوی دی نه دی جوړ شوی تاسو کالجونو وګورئ چې پاره کې دومره سپیس نشته دی چې ښه قابلان لکان چې دی هغه تعلیم نه پاتې کیږي ځکه چې د دوی ترجیحات چې دی تاسو تعلیم نه دی نه تاسو کالجونه نه تاسو کلاسونه سیوا کول دي د دوی ترجیحات دادي چې خپل پراپرټي جوړ کړي د خپل بچو مستقبل چې دی هغه برابر کې خو تاسو سره ساوز لپاره د دې په ځړ کې سداسي رحم او خلوص نشته دی نو ځانو پیژنئ او کتاسو راووتئ نو تاسو دومره طاقت دی چې تاسو بادشاه جوړولی شئ وزیر اعظم جوړولی شئ ناظم جوړولی شئ وزیر جوړولی شئ په خپل لاس باندې جوړ کړئ په دروغو وعدو باندې او کم خلکو چې تاسو سره دوکه کړل هغه تاسو ځکه پیژنئ چې د هغوی حالت بدل شوی دی چې د کم سړي حالت نه بدل هغه ټیک دی چې د چا حالت بدل شوی دی هغوی ستاسو د حقوق پیسه خوړلې ده نو مهرباني وکړئ راویښ شئ او په دې جدوجہد کې په دې کې حصه واخلئ ځکه چې یو جمهوریت ملک دی نو په دې کې به هم په دې الیکشن په ترو باندې او په دې ووټونو په ذریعہ باندې چې دی تاسو به خپل لیډرشپ بدلوئ او تاسو به خپل خوښي لیډرشپ راولئ ډېره مننه جی ډېره مننه مختار خان د وخت راکولو او د دونه خوږو خبرو کولو او یقینا جذبه دغه پکار دا چې موږ د قوم خدمت زموږ هر سیاسي ورکر چې دی هر لیډر چې دی پکار د چې هغه دغه سوچ لري او دغه فکر لري چې زه به د خپل قوم حالات بدلولو کوشش کوم او د هغې دپاره به جدوجهد کوم د یو بل پروګرام پورې اجازت راکړئ د الله په امان